سلامونه او احترامات مو منئ ښه راغلاست. دا هم د نن ورځې مهم خبرونه. کندهار کې د طالبانو له لوري د موټر بم برید له امله 12 تنو عسکرو ته ژوبله اوښتې. د مصالحې عالی شورا رئیس عبدالله وایي ډېر احتمال شته چې د افغانانو ترمنځ خبرې راتلونکې اونۍ پیل شي. یو شمېر فعالانو او سیاسیونو ادعا کړې چې د ولسمشر نږدې کسان او د ملي امنیت اداره د حکومت د منتقدینو په ترور کې لاس لري. طالبانو د بین الافغاني خبرو لپاره خپل 21 کسیز مذاکراتي پلاوی اعلان کړ. افغانستان کې د راوتلیو سیلابونو له کبله تر 140 زیات کسان مړه او تر 1.5 زیات ټپیان دي. ایران کې د افغان کډوالو لپاره د الکترونیکي تذکرو او د پاسپورټونو د ویش لړۍ پیل شوه. امریکا افغانستان کې د خپلو 2 وګړو د موندلو پر سر $10 میلیون انعام ټاکلی. نیوزیلند کې پر مسجد برید کوونکي ته د عمري بند سزا واورول شوه. د ناټو ملکي استازي قطر کې د طالبانو د سیاسي دفتر مرستیال سره کتلي. سوریه کې د روسي او امریکایي ځواکونو د پوځي موټرو ټکر کې 4 امریکایي عسکر ټپیان شوي دي. د خبرونو پای.